قاعده حرکت واو و یا بما قبل آن کی ساکن بشد نقل کنند وگر آن حرکت فتحه بشد واو یرا الف کنند بشروط مذکوره بالا چون یقولو و یقال و یباع و در صورت وقوع ساکن بعد این چنین واو و یا آنها ساقط شوند بر تقدیر ضمه و کسره و بر تقدیر فتحه الف بدل آنها در موعد بسبب شرط اول و در یتوی و یخوى بسبب شرط دوم و در مقوال و تحوال و تبیان و تمییز بسبب شرط رابع یا چهارم نقل حرکت نکردند لیکن واو مفعول از شرط رابع مستثنا است لہذا در مقول و مبیع نقل حرکت کردند و در یعور و یسید و اسود و ابیض و مسودت بسبب شرط سادس یا ششم نقل حرکت نشد بودن کلمه افعل التفضیل یا فعل تعجب یا از ملحقات مانع نقل حرکت است لہذا در اقول و ما اقوله و اقویل به و شریف و جهور نقل حرکت نکردند قاعده حرکت واو و یا عین ماضی مجهول حرکت واو و یا عین ماضی مجهول بعد اسکان ما قبل بما قبل دهند پس واو یا شود چون قیل بیع اختیر انقیدا و جایز است که حرکت مقابل باقی دارند و واو و یا را ساکن کنند پس یا واو شود چون قول بوع اختور انقودا و در صورت ابدال اشمام ضمه بکسر فا هم جایز است قیل و بیع بنهج ادا کنند کی بوی ضمه در کسر قاف و با یافت شود و در این قاعده شرط است که در معروف تعلیل شده باشد لهذا در اعتویرا تعلیل نکنند و هرگاه این یا به التقاء ساکنین در صیغ جمع مؤنث غائب تا آخر بفتد در واو مفتوح العین پارا ضم دهند و در یا و مکسور العین کسر صیغ معروف کسر آگے کہہ رہے کہ صیغ معروف و مجهول به یک صورت شده چون قلتو و بعتو و خفتو قاعده در مجهول استفعال نقل حرکت به این قاعده نیست بلکه با قاعده هشتم پس درا جمیع احوال قیلا مثل قولا و اشمام جاری نخواهد شد قاعده دی قاعده کې دا خبره کول غوړي چې کله واو تیا په خپل باندې متحرک وي او د دونه مخ کې شای ساکن وي ندی د لپاره قاعده دا ده چې دا واو تیا ولکم حرکت ته د مخ کې شي تغیر کول شي کبه داغه حرکت دی واو تیا ول شي فتحه وي نو چې کله مخ ته دا واو تیا ول حرکت فتحه د ویر کړل نو د واو تیا څه شو د سیالات کې پوتې شو زدا په الف باندې بدلای او مخکې مو کوم قانون یاله دا هغه کې مغه شرطونه د لکه کوم دي کې ورکی دي څنګه مخکې مو دی قال باع ولا اجوب قاعده کې ډېری خبرې کړې وي یو امر کې دا کړي وکانه سید مادي زائدین ابو مخکې نه عین دی لفیب بنوي همدا شیطان مور کې دا یلو صفی کلمې کې بدا واو تی یا نه ټیک شو کنه اغه نه لور کې دا خبرم کړی وس دی لون او دی عیب ولا خبره بنی موجوده او دی یا مشدد نه مخ کې بنوي فعلان وزن شلو او د شی حرکت فعلت وزن شلو دا بنوي
انده شي دي زکیاد ته خایس دغه ووت یا ول خبر مو کو سدی ول حرکت مخ کی تیر کای کبه فتحه یا الف سره بدلای کبه هغه شیطانی بیر کی بلا خبره نو دوی صدا په اخ صورت کې دا څه کلا شوی پیل تعجب صيغه نه یو قسمه تفضیل صيغه نه ملحقات نه وی رغلی انده خبره کی نو دې صدا تمنه وم نمبر قاعده کې دا خبره ورکی شول څو ګورا کله واوتیا بنی حرکت رول ک فتحه وا مخ کی تخواسی سی بیا د واوتی الف سره بدل کی مذکوره شرایط سره لکه دی قاعده مثال دی یقول یبيع دی قاعده ته تاسو نه مخسل شی یقول یبيع یقال یباع اصل کې دی قاعده کې دوی حصے دي خراجه مکړي سره کې هغه دی وجنس دا ډیرو شرطونو کې سره برابر دي حکبه د شیطالت رول لکه یقال یباع دغه دی کی به شکه دا ووتی یا سکید کیږي خپل بنه او زما بچی مقدرش مرل شي کسرا سره دا ځکه زما کسرا وا خوز د تیس د موعد ټکه څه د موعد د ځکه نون ساکن د کنه من وعد د اصل کې دی کی دا واو له حرکت منون ساکن ته نه ورکویلې هغه د اول شرط واجنه اول شرط ورکی شو ازي مکالبه کی قانون کې الو کنه اول نمبر شرط صفا کلمه نه باشد فا کلمه بنی زکه د ذکی مشنه کو واو له حرکت مخته نه ير کو یتوی یحیی دی کی مشنه کو د دویم شرط واجنه دی واو تی له حرکت مخ کی توی ته نه ير کو حیت نه ير کو ها کنه دویم شرط شو عین دی لفیف نه دی ذکی عین دی لفیف ته کنه تو وایتوی حی یحیی او د مقوال شلو تحوال شلو تبیان تمییز دی کی څلورم نمبر شرط هغه دی وجنه مو حرکت نه کو څلورم نمبر شرط مو دي کی شل سمادي زائدینه به مخ کی نه وي ځکه ماده زائده د مقوالن کی الف تا کنه دینه مخ کی واو غله دا واو ته نشي کول دی ول حرکت کاف تا ور کی تحوالن کی واو له حرکت خیته نشر کول تبیانن کی د یو له حرکت چوته نشر کول بی ته نشر کول ځکه دین ور صالح ماده د تمییزن کی یو له حرکت میم ته نشر کول ځکه د بل ینه مخته د بل یا خو شد زیر ول د خود بل ساکینه ده حدیث مفعول دی دغه څلورم شرط نه مستثنا ده مختبه بل خبره کوي چې د یعور ټکه څه دی کوي دی یا یس یدوش اسود ابيض یا مسوده ټکه څه ده د شپږم شرط واجب ندی کی د حرکت مخ کې نشي نقل کول بل چې نشر کول شپږم شرط مو چې نل لون او د عیب ولا معنا بنه یورکی عاور یعورو کنه سواد یسیدو اسودا تور رنگ تل شی بیا سپین تل شی مسوده تور تل شی ځکه دی کی دا معنا ټکنه زبر مخته نسی یا حرکت خانده شتی چې د اسم تفضیل ولا صيغه شوی په تعجب یا ملحقات ولا صيغه شو هغه کیا حرکت نشي نقل کول دا په یو د شول اوسې ترجمه ته سره ګوره ټکو کې قاعده نمبر هفتم حرکت واو و یا بمقبل واو تی یا ولا حرکت مخ کی تا آن کی ساکن بشد د مخ کی ولا شای ساکن وی نقل کنند مخ تبیړو نقل کو بی و اگر آن حرکت فتحه بشد که اگر هغه حرکت فتحه وی واو و یارا الف کنند بشروط مذکوره بالا و به د واو تی یا په الف سره کو الف سره به بدل کو مخکینه تیر شرطونو دی واجنه بشروط مذکوره تر شی شرطونه بالا پوسه قاعده کی چون لکته یقول یبيع یقول اصل کی و یقولو قولا یقولو دا ولا پیش مکاف تعبیر کړلو صحیح شو واواس ساکن دی یقول جوړ شو یبيع اصل کی و یاب یعو دا ی ولا حرکت مو به تیر کو نه جوړ شولو یبيع یقال اصل کی و یقولو دا ولا حرکت مخ کی کاف تیر کړلو کاف بنسکلا زبر روغلو دین ورسته واو ساکن دا نوا مفالف سره بدل کو نه جوړ شولو یقالو یباع اصل کی و یوب یعو سکلا به ولا حرکت مو چتیر کو نه ی ولا بیت امر کو کنه یبيع جوړ شولو ځکه بیا الف سره بدل کی یباع شولو و در صورت وقوع ساکن بعد این چونین واو و یا کبه دسی چالو شولو سدی دغه ساکن نه بعد د شیت وو تیا سی کنه نه آها ساقط شو ده هغه آنها ساقط شوند هغه به غور زیا لکه اصل کی یقالو کنه سکله ته شکلو الف سره بدل کو کنه
ناغه سره د بدل کو واو ساکن وکنه نو واو په خپل باندې وغورځول وګوره یو کوالو کې الف سره بدل شو ده یباعو کې شدا ای الف سره بدل شي خپل باندې ختم شي د نور ځای کې راځي بیا بر تقدیر زما زمي په تقدیر سره وکسره او د کسره په تقدیر سره څنګه ته د سیوای لکه دې کې زما د دې کې کسره د کله کله زما کسره لګي لکه یقال ولا گردان کې دوه به ورسو گدي کنه یقال یقالان یقالون تقال تقالان یقلن وګوره دې کې شش والف دا ور ډیلیټ شوالو نشته کنه یقلن پد شو یقلن انا سي تقال تقالان تقالون تقال تقالين تقالان تقلن اقل نقل اقال نقال الشي کنه دا جمع ولا دوی صيغه سدي دي کې به د الف او ورغورځ ټیک شو اندسي د یباو کې غورځنده سي مخته کدي کې دا یقلن یبعن سيش ولا خامخته و بر تقدیر فتحه الف بدل انها او کبه فتحې مثال و خلقانه به الف سره بدلېږي خوسیس در موعده د موعده ټکه صدا بسبب شرط اول شرط واجنه دی کې دا ولکم زبر صد د فتحه د مخ کې نون ته نشر کلکم ساکن ده ځکه صدا د فی کلمې کې راغله د وو ته ټیک شو ودریت وی و یحیی بسبب شرط دوم بسبب شرط دوار یلشي د یتوی احیا کې نه چلیږي مختص حرکات بوزویل ځکه یتوی احیا شدا لفیف د ها کنه عین راغله د عین دی لفیفو کې ورکی د ټیک شو او دروقما مقوال و تحوال و تبیان و تمییز دغه کې شنه کېږي دي کې دا واو تی واو کوم ځکه وونه یې رغلی دوله حرکت مخې ته نشر کول ځکه بسبب شرط چهار څلورم نمبر شرط ته دی کې هغه څه د څه نشته ورګي موسیل سم دا زیدینه مخکې نه دي ځکه دا ځکه چې نشي کول مخکې ته نشر کول خاص مختصی نقل حرکت نه کردند نقل حرکت ورکې نشي کول لیکن واوی مفعول خدا مفعول لسوا دا د مقولن کې صدا د مقولن اصل کې صرف دا شد دغه څلورم شرط نه مستثنا د از شرط رابع مستثنا است څلورم نمبر شرط نه دا وتل د لحاظ سره شو کی ترزونه کی لحاظ در مقولن د مقولن اسم مفعول دا کنه و مبین د مبین نقل حرکت کردن د دې کې نقل حرکت کړه د خیر ده ودر يعور ويسيد واسود وابيض ومسوده بسبب شرط سادس یا بسبب شرط ششم نقل حرکت نشد بدن اندسی بل خبر تکي سګورا دځي کی مسرا شد یو يعورو دا بل سرا يسيدو دا بل سرا اسودو دا بل ابيض دا بل مسوده دا د کې شپږم شرط واجنه حرکت مخکې نشي نکل کول سي نشي کول سي يعورو کی دا ولا حرکت عین تویر کی سیدا ټیک شو کنه ویلې ځکه دې کې د رنگ ولا معنا موجوده ده رنگ تیل شي کنه یعورو کې عیب ولا معنا موجوده ده کګسترګي تیل شي سیادو من خړ رنگ شوند اسود من تور بیز من سپین مسود من تک تورا محت کلمه افعل التفضیل د اسم تفضیل لكم تک د صاد يفعل په وزن رسی یا فعل تعجب یا فعل تعجب لصيغاوي یا از ملحقات یا د ملحقات نه وزن رشي مانع نقل حرکت است دو منکی تو نس حرکات مخ کی ته نه ور کوي لہذا مثال اگر لکه در اقوال اسم توزیل دي کې دا ولا حرکت کاف ته نه شیر کول سکول جوړ کې به وخت متکلم سره پاتہ نه چلیږي ما اقوال فعل تعجب صيغه دي کې ولا حرکت کاف ته نه شیر کول اقوال به دو فعل تعجب د شرع فجهوره د شدد د ملحقات نه رغله د نقل حرکت نه کردندې کې به حرکت نه نقل کوي مخته